پدریش پہ تکالا عمر کی سوک دیدا ثابت دیدا ثابت کی پیغمبر پردے خزل اللہ سبحانہ کری سوک دیدا ثابت سوک دیدا ثابت بیت بچ خزو بیت بچ خزو تکے صدر مبارک بو صدر مبارک بو گڑے دے چ پدے لاس خپل دی دی سر خپل دی دی سر سہار پتیارے سہار پتیارے کی خبر صحابہ تیر صحابہ تیر کتے سیدھا ورتا ہوا کتے سیدھا ورتا ہوا خبر ہوئے خبر ہوئے ایرال السلام علیکم یا السلام علیکم یا رسول الله ورته دا زما پلان ای دا زما پلان ای بیبی ما دې سره خبرې کولې ما دې سره خبرې کولې تاسو ری نه زمون خو ری نه ری نه عجز دې انسان عجز دې کوم داتې نه چې کوم داتې چې پیغمبر چا ته پردې خبر الله دا پیغمبر شو دا پیغمبر شو او بیا دا پیغمبر او بیا دا پیغمبر بیبیان چې داغي چې داغي وختم تعلق وختم تعلق د چا غلط کیا د چا غلط کیا پڑھ کے راشي عمر لا طول عمر لا طوا طول عمر لا طول عمر لا د سرب پیغمبر د سرب پیغمبر دم رہتی اپ نو عزیزانو نو عزیزانو بارکی اغالت بارکی اغالت ز ز دین یتنم دین یتنم تل جزال تمنجور کی جزال تمنجور کی گم یا جارو العالم یا جارو العالم بخل خذ به مگم یا بچالا یا بچالا لوٹے دمو ما لوٹے دمو ما پدے نیت نے پدے نیت چونکہ دعا درو کال دعا درو کال ما باورے دل ما باورے دل چدا سے دے داسے دے داسے دے داسے دے داسے دے لارم پدے نیت او خق کافی او خق کافی وقت میں التتیر وقت میں التتیر کو ما دا خیال نو ما دا خیال نو چدا خلق با چدا خلق دی الکنا دمر دی الکنا دمر لیا نخرج عزیزان یو کرامت عزیزان یو کرامت یو استدراج یو استدراج تاس علم سره تعلق علم سره تعلق لري تاسو بس څنګه ته پویو کرامت کرامت خلاف عادت خلاف عادت دی یو ولی او بزرگ دی یو ولی او بزرگ خلاص یو کار کیدل دی تک دا کرامت بیا دا کرامت بیا دی نه په اختیار کې نه دا کلا کلا دا کلا کلا دی اختیار اغلا یو استدراج دی وظائف دی وظائف په خول وظیفه په وظیفه په یو ورد او یو ورد او وظیفه ده هغه په خول هغه په خول نو استل چې نو استل راځي راځي یو پاغي یو کار یو پاغي یو کار او یو په کرامت یو په کرامت کې یو بزرگ یو بزرگ هغه یو وظیفه په هغه یو وظیفه په ورځ په سار هغه په ورځ په سار هغه ته بالغ لامه ما دیوے چتا ما دیوے چتا عادت ول خرد دی وبو کی چلاو بس دی والا کی بو باس دی والا کی بو باس پنزل لسو طالب پنزل لسو کا ورز مال خوش کلا مال خوش کلا وبو کی زنه شکی وبو کی زنه شکی خوش کلا رات خوش کلا رات خدا زما د طالب دا زما د طالب گرا زمانہ او اغا زمانہ او اغا زمانہ دا جمعات چا دا جمعات چا کی دی لگے منس دی جمعات دی جمعات چا کی دلی مرچکی او دلی مرچکی او سڑے وظیفے بو سبڑے او سبق پیاس پانا بم پیاس پانا بم سولا سکرک نہ تھولا پڑو سبق آبم دادا سبق دادا سبق وظیفہ رہا تو خدا وظیفہ رہا تو خدا چدا پلانے وظیفہ چدا پلانے وظیفہ یوش سپے یوش سپے آرش پا یوش آرش پا یوش یوش سوا کرا تب یا گوار تب یا گوار پا ممبر ناستم درو ممبر ناستم درو ویل دی ایمان یوش پی میاگا چھلا یوش پی میاگا چھلا پا حکڑا کنا جی کنا جی سار با سار با پاسے دما چرا پاسے دما او چھ دکورا برا اوہ تم او چھ دکورا برا اوہ تم سوک سارے ابو سوک سارے ابو دو روپے میرا دو روپے میرا روزانہ روزانہ ملاصب والا دا ملاصب والا او دو واقف سن او دو واقف سن پشک نماری چ دوا نماری چ دوا ای واقف او زمانہ کی زرام دا او زمانہ کی زرام دا یو روز میو نہ تپ یو روز میو نہ تپ دل تما لگا دو دو پیرا مانا دا دو پیرا جما ما تک سب کھول جما نہیں دے تاسو خیال تاسو خیال عرض می داو چ دا عرض می داو چ دا اوراد دادی پیرانو پسی دادی پیرانو پسی چ دا خلق بے پناہ منڈی ہوئی اس درت یو ورت خیم اس درت یو ورت خیم کنا جی کنا جی شروع کا تی شروع کا چتانا تگورا چتانا جھنڈے بابا جوڑی کی جھنڈے بابا جوڑی کی دنیا بدنا گیر دنیا بدنا گیر چاپ اللهم سخر لي اللهم سخر لي كل مخلوق كل مخلوق سيد الابرار سيد الابرار والله المستعان والله المستعان على ما دي وخاص مقدار دي وخاص مقدار اغا چلاو باسا اغا چلاو باسا گورا چ خلق در پسرا گورا چ خلق در پسرا منڈی خو لا خلاق لا خلاق لهم في الاخره دنیا کے اغه دنیا کے اغه وظیفہ راشی پیسے پی راشی خلق میں تصویر خلق میں تصویر اور تدی سری بپا اخرت کی کی چیز ہے
تاسو خیال راغی تاسو خیال راغی دا لک را دا یاد را لک را دا یاد را پیګا دا چا دا پا پیګا مولانا سی بورغه مولانا سی بورغه من ما چې تا ما من ما چوا او هغه ورته مو جوا دا چلو سو او دا چلو سو او دا کریم دانی دا خپل کریم دانی و ظالمانو و ظالمانو سی دې خپل سترګو نی لیدل خپلم قتل نی خپلم قتل نی وبد قوم ها مولانا سی بولا ها مولانا سی بولا چې دې دغه هغه ور کوچ دینه دغه ور کوچ دینه لړو جوړ دینه گئی جوړا او دینه گئی جوړا او دینه انزر جوړا او دینه انزر جوړا پلانې شه او دینه پلانې شه ته دبلې ماپس دبلې ماپس یو ندی یو ندی ما خندل ټول پاکستان ما خندل ټول پاکستان ما نه تاسو ته احتیاط کی ته احتیاط اوس التم شو اوس التم شو نه غریوان او خلق ولا دات او خلق ولا دات چې ډیر اغلې چې ډیر اغلې ډیر اغلې او تاسو ډیر اغلې او تاسو راځین دا یاد لرې عزیز الک دې کم عمر الک دې کم عمر الک 17-18 سال عمر مجذوب طبیعت مجذوب طبیعت سوادی فورت د سوادی فورت د دلیل امام یا خلیل یا قیوم یا حلیل یا قیوم یا ذل جلال دیگر پاغه دمر غندې لوټا روان دمر غندې لوټا روان وي ته چې دای چې پیوي ته خړا کی خړا غندې خړا خړا خبرې ما خبرې دغه نه په اخ دغه نه په اخ نور څو نور څو دې په مال خزر دې په مال خزر دې په مال مال نور دې په مال مال رزق دې په مال رزق دې په مال جون دې په مال جون کاروبار دې په مال کاروبار دې په مال دې په مال دې اولاد والله والله العظيم جدا توشي او قدنم او قدنم او قدنم مسلمان نه مشرکان تاسو خیال راغی تاسو خیال راغی کوم شی چې د خدای نه د خدای نه د غفتو او هغه د بندنه او هغه د بندنه او غواړي یوازې ګناه یوازې ګناه نه ټکی مشک فټکی مشک نو زما ځدان اوس ما زما ځدان کې خزي دی اوس راځي کې خزي دی اوس ما پلان دا په ما زما پلان دا په خزو علاج کولې ایزو د خزو علاج کولې ما خو د خزو په سر ځان ما خو د خزو په سر ځان کوي کې ټول ته تړلې دا خزي دی خدای خیر ساتي دا خزي دی خدای خیر ساتي ټول ټم مال وجنی چلب وجنی اوس سو اوس سو ها ها ته دا شلاس کې دا شلاس کې راکا دا د یو بیاشت د یو بیاشت حکومت او مال د پاکستان او مال د پاکستان خزي معلومي دي دوه خزي وړاندو دوه خزي وړاندو دوه خزي دوه خزي کتا بار خزه وړي کتا بار خزه وړي دا زما په دې مخ دوی د ایران نه دوی د ایران نه زیات ایڈوانس نه دي د ورشه ستاپ یو نه د ورشه ستاپ یو نه کوي ایران یې چې د کوي سر نه تر خپل سر نه تر خپل د وختو مرزه ته کې راځي استاد یو نه واستای لوان استاد یو نه واستای لوان اکی ماری مګو اکی تیمونه جوړ دی اکی تیمونه جوړ دی اوس بربار باندې کوي د مرګ جنا کوي فتوی ولا مون تیار کړی ولا مون تیار کړی دی جلال کریش دی جلال کی دل په یالا فتوی ولا تیار کړی فتوی ولا تیار کړی عزیزانو دا واقع عزیزانو دا واقع دی د دل علق متعلق د دل علق متعلق صحیح کلی تلې د دې د پاره او د دې د پاره او ګورم چې دا واقع ګورم چې دا واقع دا وظایف سره دا وظایف سره ماتې کیږي نو ماتې کیږي نو نزان زندګی نزان زندګی د چا جوړ دا دی عقیدت دا دی عقیدت په انسان راوستنو کافر خزه بند کای خزه بند کای خزه بند کای خزه بند کای کما خزه بلا منشه د کور او بلا ضرورت د بلا ضرورت د کور او ترغه په میرا ترغه په میرا وری دی لعنت وری کی چې ترسو واپس ادیرو تا ادیرو تا زیارتونو تا زیارتونو تا خزه په زمانہ زمانہ کې حرام او ناروا حرام او ناروا حرام او ناروا د لعنت مستحق د لعنت مستحق میرا او خزه بچی بلکې زوانه بلکې زوانه غریب او امنس غریب او امنس تاسو د زړو د کیسو تاسو د زړو د کیسو نه زړبم نه زړبم نه زړه جده کور او زړه جده کور او زین بلا کس اتنی ور کنه ده کنه ده دی وجنا دی وجنا ته حال ده لا صورت حال ده خپل مرضی الله دې خپل مرضی ته توفیق دا په اخر کې بیا دا په اخر کې بیا د قبر ور ولای په خدای او پیجه چې خدای او پیجه خدای سره رابطه او خدای سره رابطه او تعلق پیدا د کائنات مالک د کائنات مالک د خدای ذات مهربان د خدای ذات مهربان د خدای ذات زما د زندګۍ زما د زندګۍ راکون کې واغ سره راکون کې واغ سره د خدای ذات اختیار په ټول کائنات کې اختیار په ټول کائنات کې د بل هیڅ سره نشته سوا اخر داوانا اخر داوانا ان الحمدلله ته کال عمر کې څوک ددا ثابت کی چې پیغمبر پردای خزل الله سو کړی څوک ددا ثابت بعد بچ خزو تکیدا صدر مبارک بو غوړید چې پدې لاس کې خپل بی بی سره سهار په تیارې کې خبرې کول صحابه تیر چې تیر سي دور تاواز خبر اوري ایرال سره السلام علیکم یا رسول الله ورته دا زما پلانای بی بی دا ما دې سره خبرې کولې تاسو ته هغه ویجی مونږ خو ونه انسان عجز دی
اسی نہ چڑے کم دا تیری چی پیغمبر چرتا پردے خزی سرا خبر اللہ دا دا پیغمبر شو او بیا دا پیغمبر بی بیان چی داغی دا ویخت متعلق ام دا چا غلط خیال پڑے کی راشی طول عمر لطوار طول عمر لطوار دے سرا با پیغمبر دم رہ احتیاط کو نو عزیزانو بارکی اغالت ز پا دینیت نیم تلے چی زال تا منجا ورکیگم یا جارو لالم پا خلق خزو بیمگم یا بچالا لوٹے دمو ما پا دینیت نیم چونکہ دعاو دریو کالو نا ما باوری گل چی داسی دے داسی دے داسی دے نو لارم پا دینیت او خق کافی وقت میں التتیر کو ما دا خیال نو چی دا خلق با دیا لکنا دمرا لیا نخرجو ہے عزیزانو یو کرامت دی یو استدراج دی دا اس علم سر تعلق لری تاسو بزر سنگا تی پولیو ہوں کرامت خلاف عادت دی یو ولی و بزرگ پلاس یو کار کی دل دیتا کرامت و دا کرامت بیا دا ولی پا اختیار کی نہیں دا کلا کلا بی اختیار آگلو یو استدراج دے وظائف پا خول وظیفہ پا خول یو ورد وظیفہ دا اگا پا خول پا غی کی چلو استل کنا جی یو پا غی یو کار کی دل دی او یو پا کرامت کی دل یو بزرگو اگر یو وظیفہ پکڑے اتلس روپے اور از بسار اگر تد بالخ لامے ہو ما دیوے چھ تر آزاد دو لس وزی دیو بو کی چلا ہوا سا دے والا کی بوبا سے طالب پینزل لس روپے اور از بسار مال خوش کلار خایا وہ بو کی زن شب کے ناس خوش کلار رہا تو خدا دا زمان دا طالب گرائے زمانہ ہو او اگر زمانہ ہو چھ دا جماعت چھ چاکی زد لگیا منس کو دا دی جماعت چکی دلی مرچکی او سڑی وظیفے بمون پڑے او سبق بمون پیاس پانا بم سوڑ سکرک نتاولا آبم پڑو سبق دادا زمانہ وظیفہ را تو خدا چی دا پلانے وظیفہ یویش پہ آرش پا یویش یویش سوا کرتے ہو آیا تب یا گور پا ممبر ناستم دروغ ویل دا ایمان تاوان یویش پہ میں آگا چیلا پا خکڑا کنا جی سار با چرا پاسے دما وچے دا کورا برا ہوا تم سوک سڑے بو دو روپے دے رہا گی روزانہ ملاسے بوالا دا دو او دا واقف سری پر شکل نمانی چھ دا واقعی واقف خلق دے اگر زمانہ کی ذرا امداز کیوں سا یو رز بھی یو نا تپو سکو چاہ لکت بدری زلتا مالا دا دو روپے رہا کہ اگر ماتا قسم خوڑ جمانی جی دے دو تسو خیال رہا گی عرض میں داو چھ دا اوراد دا دی پیرانو پسی چھ دا خلق بے پناہ منڈی ہوئی اس در تے ورد خیم کنا جی تی شروع کا تا گورا چتانا جنڈے بابا جوڑی گی کنا دنیا بدنا گیر چاپے اللہم سخر لی کل مخلوق بحرمت سید الابرار واللہ المستعان وعلا ما تصفون دا دی او خاص مقدار دے اگا چلاو باسا تا گورا چا خلق در پسی رامنڈے ہوئی کنا خو لا خلاق لهم فی الآخرہ دنیا کے اگر وظیفہ کول چی پیسے پی راشی یا خلق میں تسخیر اور تابیشی دا دی سڑی با پاخرت کی ایچی سا گی تاسو خیال دارے در آلک دا یاد لری چا دا پرا پی گنڈا جوڑا کری چی مولانا سے بورا گئے چی ستانا منما او اگر ورطوی چوایا او بیا دا چلو سو او دا چلو سو پا دا خلقیم دانے او خیجا وہ ظالمانو چی یو شیم پا کلو سترگو نیلی دلے پختلم کا تلینی و بدبخت قوم و بدبخت خواہ مولانا سے بولا چھ دے دغا ورکو چھ دینا لڈو جوڑ کا او دینا آگائی جوڑا کا او دینا انزر جوڑ کا او دینا پلانیش ہے جوڑ کا دینا دا دبلی ما پسی ہو شروع کی یو نا جی ما خیال دے دے ٹول پاکستان مانا تپوس کو چھ تا اشتیاد دے اس آل تم سوک ناس نگارے والا او خلقو لدا تاثر ورکی چھ دیر آگلے دیر آگلے اور تاسم راضی نو دا یاد لرے عزیزا
الک دے کم عمر الگ 17-18 سال عمر کی مجذوب طبیعت تے سو دی فورت دے جماعت امام کو دلے دا یا حی یا قیوم یا ذل جلال و الاکرام ٹھیک دا پاگے دمرا گوندی لوٹا راوالی او دا چی پیوے تے چفی کی خڑا خڑا گوندی شی ما خبر پوی دی دا دغی نا پا اخوا کنور سوے چی دے با مال خزر راکی دے با مال زوی راکی دے با مال لور راکی دے با مال رزق راکی دے با زما جون خکی دے با زما کاروبار خکی دے با ما دا زی اولاد پزے کی نہیں واللہ العظیم چی دا طول سیزونا دا خدای سر دی او کد دنم او وقتن مسلمان نا مشرکان تاسو خیال راکی چی کم شے چی دا خدای نا دا غفتو دے او اگر دا بندن او واری نو یوازی گناہ نا بات پا ٹکی مشرک نو زما زیدان اس ما تا خلق رازی چی خزی دی او سری دی ما زما پلان دا بندو لیش بیسو دا خزو علاج کولیش ما خود خزو پسر زان کوئی کیا چولو تا تارا لے دی دا خزی دی خدای خیص راتی چولتا ما چالا وجنی مینا او زی سوک ہاں تا دا شیلاس کرا کا دا دا یو بیاشتی حکومت او مالا دا پاکستان خزی معلومی دی یو دو خزی زورندو دو خزی کتا با خزا اولی دا زما پا دی مخت دوی دا ایران نزیاد ایڈوانس ندی تا ورش ستا پا یونیورسٹی کی ایرانی جی نکی دی سر نترخپو پوری دا ویختو امرزی پا کی رخ کئی ستا دا یونیورسٹی لونده اکی ماری مگورا اکی تیمونه جور دی اس با بار ملک زمون دا ملک جی نکی دی فتوی والا مون تیار کری دی چی کویش تیری جلال نکی دل بوی اللہ فتوی والا تیار کری دی عزیزانو دا واقعات دی دا دل علک متعلق زو یقینی تلین او تر دی دا پارا ام چی او گورم چی دا واقعات سی نو دا وظائف سرا دا کھاتے ماتی کی گی نور نظام زندگی دا چا جوڑول که دا دی عقیدہ پا انسان را وستنو کافر بشن خزے بند کئی خزے بند کئی خزے بند کئی کما خزا چی بلا منشی دا کورا ہوا تا بلا ضرورت دا کورا ہوا تا تراغی پا میراو پا دے لانت وریگی چی ترسو واپس گیا ادیرو تا پیرانو تا زیارتونو تا دا خزو تلل پا دے زمانہ کی حرام و ناروان حرام و ناروان دا لانت مستحق میراو خزا و بچی تو بلکہ زوانا چکے زرے با امنز تاسو دا زرو دا کی سونا نہیں زرا بم نس زرا چې د کور اوزین دوه لکه فتنې ورپورې وکړې که نه ده نس دې وجنه دا صورت حال دی الله دې د خپلو مرضیاتو توفیق راکړي خو دا په آخر کې بیا درته پرورولی اپیل کوم چې خدای وپیژنې خدای سره رابطه او تعلق پیدا کړي د کائنات مالک د خدای ذات دی مهربان د خدای ذات دی زما د زندګۍ راکوونکی او اغستونکی د خدای ذات دی دا اختیار پر ټول کائنات کې د بل هیچا سره نشته سوا د خدای نه. واخر دعوانا ان الحمد لله.